نعم مينوالو داخل فيشل شانل او كاريز تي وي نه یو ځل بیا ستاسو مخامخ راغلم. هیله کوم چې تاسو ټول به روغ او جوړې ملګرو. نن مې ته د رحمان بابا صوفي شاعر رحمان بابا یو غزل راوړی چې د نصیحت نه ډک غزل دی، کلام دی. دوباره دې راتلل نشته په دنیا، دوباره دې راتلل نشته په دنیا، نن دې وخت دی که دروغ کړې که رښتیا. تر وخت تیرو به بیرته نه جاروځي، تر وخت تیرو به بیرته نه جاروځي، نه جاروځي تیر ساعت په بیرته بیا. تیر ساعت په مثال مړې د لحد دی، تیر ساعت په مثال مړې د لحد دی. مړ چا نه دي ژوندې کړې په جړه، چې د مرګ په تماچه دي شي خوله ماته، چې د مرګ په تماچه دي شي خوله ماته. ته به ماته خوله څرنګ کړې سنا، سر دننه په ګریوان کړه سترګې ړوڼې، سر دننه په ګریوان کړه سترګې ړوڼې. ډېر په پورته پورته مزه سر هوا، سر هوا سر هوا مزه و آسمان ته، سر هوا سر هوا مزه و آسمان ته. ته په اصل کې لزمه کې یې پیدا، دوباره دې راتلل نشته په دنیا، نن دې وخت دی که دروغ کړې که رښتیا.